Ter. Bugün ama ben koyayım. Sen. Şöyle şu. Hey. Devlet o gün ama ya. Kan mı? Bak. O da o gün. Allah'a kıyır. Bismillahirrahmanirrahim. Sen git o sapata de. Çe da kum kami adalat kuma jirga şuru rey. De de intizamat çe kum da khaybar margaro şuru kali di. No pa mung bandi har avriz. Daga se flis afagani daga se او مونتا خوف او ډار پزله کې راچوي مون کوم مرکزی پیسالی دی غم شروع دی د غلط مرګری موجود دی او مون ار اوریز مرګری منډه تړلې خوف او 2-3 بجې منډه تړلې وو نو د په باره کې مون مرکز نم پیساله غوړو چې غم تایوا پیساله روکړي او تاسو به مونږ به خبرې کوي د سره اوسې مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم چې څومره د مونږه د ټولنیزو رسنیو لیدونکي او اوریدونکي کتونکي دي هغه ټولو ته ستړي ما شوې یو محترم ولکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې د 18 اکتوبر پښتون کمی عدالت پریکړه شوې ده په خبر کې او بیا دلته کې مونږه د ټول انتظامات چې څومره انتظامات دي مونږه خبره خستې دي یعنی مونږ دلته کې چې څومره د تنظیم زونون دي د پټیم خبر هغه وته ویلوړو محترم وخت په وخت باندې دلته کې په مونږ باندې ریاست لاړه ډېر سخت کرک ډاونونه وشول سخت تشدد وشو او سخت ریاکټر وکړل شولې چې تر ټولو اول په دلته کې په 29 تاریخ 979 تاریخ پورې په ګراوند او په پنډال باندې موجوده یو بالکل مونږ به وخت په وخت باندې ټولو ولسونو ته نوی اپډیټس ورکول چې څومره بهر خوادونه کې دي دلته په د وطن کې خلک دي د غټولو ته مونږ وخت په باندې اپډیټ ورکول لیکن د نت ستونزه و ده خغه دی وځ نه مونږ هغه شونته اپډیټ در نه کړ شول چې اوس څه ټیم کې چې نت کور شروع کړو نو مونږ ول چې ملګری وخت په باندې نوی اپډیټ ورکو خبرې کو داسې دوه چې په مونږ باندې خو دا دریان ځل شو چې دا ټیک ریاست وکړلو دلته کې د خبر پښتونخوا چې کوم پولیس دی دوی په مونږ باندې دا یو قسم لاره غللو دلته کې په مونږ باندې یو قسم لږ الغار وکړلو چې تر ټولو اول یې د شپې په 3 بجې په مونږ باندې اټیک وکړلو په هغه کې دوی کرک ډاون وکړو سوري دلته کې په مونږ باندې تشدد وکړلو ورسره دا چې لاټی چارج وکړلو انسوګه سی وشتو د شپې سټریټ فایرنګ وکړو چې په خایه کې ډیګی د تاول کې دي او دلته کې نور ډېر سمونونه ولګیدل چې په خایه کې موږ سره شلو پر ځوانان چې کوم دي خغه بوش شول د انسوګه ست وجه نه چې ناشنا او په خاوه اول ځر باندې د انسوګه سره مخامخ شول چې موږ ډېر مزاحمت وکړو خو مزاحمت نه کړو موږ په تعداد باندې کم وو چې دوی په تعداد هم زیاتو دوی سره اصلي هم وو موږ خو بیا اصلي وو موږ سره داسې څه ایس نو سوا د یو لیټر نه چې مطلب مولا اډبل کړو وي په بیا چې کله دوی دا عمل وکړلو زمونږ نه ټینټونه یوړل چې څومره کورسی وی دلته کې څومره څه شو هغه ټول موږ نه یوړلو په دویم ځل بیا دا څه وشو چې موږ شپه باندې بیا سهار شولو سهار بیا موږ انتظامات وکړ ټینټونه هر څه راوړل چې مسپین 3 بجې شوې دا 3 بجې کې بیا دوی اټه کوکړلو چې مسلسل سټریټ فایرنګ وو او په دې کې د خبر پولیس وو دا کې د خبر پښتونخوا پولیسو او لیویز دا خرق ټول پکې ملاویس وو او دوی چې کله دا اټه کوکړلو په دې کې دوی زمونږ سره په څنګ کې دوه کسان وشتل او سره دا چې دوه ماشومان دې علاقې ولګېدل او سره دا چې دلته کې ټینټونه وسول د ځان سره د خیمونه 2-3 لک روپیه وړلې او چې نور څومره سامانونه او موټرسایکل ځان سره بوتل چې ډېر څو اټول ځان سره دوی لکه یو وړل دا اوس د دویم ځل دا لوبه وشوه دریم ځل باندې د مسلسل آرش په دوی خپل انتظامات کوي باقاعده دوی ډرون کیمرې وچتوي او زمونږ ټوله دا لکه ګوري دوی درې سرور ځلې د مونږ د علاقه محاصره کړله چې دغه تانې ونیولې تا د مخمخ تانې ته ونیولې او دا څنګه ویره د علاقې ونیولې مختلف قسمه سورس دلته راځي او حال احوال اخلي چې دلته کې زمونږ مرکزی یا صوبایي یا ځلې مشران د دې پندل ازین او دوی راشي دلته چې مشران راشي نو دوی پسې لګیاوي چې بیا زمونږ مشران د پندل اوزي نو باقاعده په هغه سره کې کوي چې په مختلفو ځایونو کې زمونږ مشران نسی چې زمونږ د خبر کوارډینټر افتاب شنوري سبین ولای د سوشل میډیا کوارډینټر جنگیر سبین ولای او سره د فاینانس ځلې کوارډینټر سلیمان د دریز مونږ نه په و باندې چې گرفتار شوی دی
اور سره په مختلفو ازلاو کې کرک گراوند روان دی او باقاعده په ترین پیوګانو کې زموږ زیات ملګری ونیول چې د پهبونو کې دا حال احوال روان دی داشن د نورو ضلعو کې چې زموږ د خیبر خو هم یو سینیر رهنما د خیبرین هاشم خان هم په ترین پیو کې گرفتار کړو. خبره دا ده چې دلته کې مونږ نه جلسه کوو، دلته کې مونږ نه احتجاج دی، نه دلته کې زموږ څه پاسون دی. زمونږ دلته کې د پښتون قام یو روایتي جرګه ده چې پښتانه کله دا شانتې د دوی ترمنځ څه شخړه راشي یا څه ذاتي مسله راشي یا دا شانتې څه غټه مسله راشي، نو دوی وخت په وخت باندې جرګې کړي دي، وخت په وخت باندې دوی ناسته کړې ده او یو فیصله یې کړې ده. همدا شانتې اوس دا یو پنځه اویا کاله پس په پښتون قام کې یو لوی بدلون راغلی دی چې هغوی دا فیصله کړې وه چې دلته کې به مونږ یو روایتي جرګه کوو او د پښتون قام د تقدیر فیصله به کوو او هغه ټول پښتانه دا فیصله کړې ده. په دې کې دا دی چې یو پشل شوی یو تقسیم شوی قام چې پنځه اویا کاله په دوی کار شوی دی هغه قام راغونډوي، هغه قام راټولوي چې په مختلفو ولایتونو کې دی، څوک په پنجاب کې دی، څوک چې کوم دی په سند کې دی، څوک په کراچۍ کې دی، څوک په لاهور او اسلام آباد کې دی. داسې قام راټولول د دوی یو خپله یو داسې روایتي جرګه ده. نو په دې کې زه دا وایم چې لکه ریاست دې کې څه پرابلم دی، څه مسله وه چې دوی د دوی نه دا برداشت نه کېږي، د دوی نه دا زغملی نه شي چې پښتانه په خپل منځ کې کینی او جرګه کوي. نور قومونه هم همدا روایت دي، نور قومونه کې چې کله ستونزه مسله راشي دوی کیندي خپل منځ کې او د حل لاره روباسي. همداشانتې پښتانه هم لګیا دي د حل لاره روباسي. د پنځه اویاو کلو نه دا قام برباد شوی دی. دوی چې کوم دي په پنځلس لکه پورې پښتانه ووژل شول په دې خاوره کې، دلته کې تر پنځوسو شپېتو زرو پورې پښتانه میسنګ پرسن بېدارکه شول، دوه نیم درې څلور لکه کورونه یې ړنګ شول او سره داشانتې شپږ اووه اته سوه بازارونه یې ړنګ شول، مارکیټونه یې ړنګ شول او همداشانتې په لنډمنځونو کې اتلس شل زرو پورې ځوانانو ماشومانې او داسې خوندې زموږ چې کوم دی مزدوره شولې. د پښتانه چې کوم دي د دې په حواله باندې ناسته کوي او وایي چې دا به تر کومه کې پورې کېږي په یو ریاست کې، یعنی دلته کې که ریاست وي او ریاست وجود لري، یعنی یو قام ویلې ترګټ کېږي، یو قام ویلې نسل کشي په دې خاوره کېږي. د دې په حواله باندې جرګه ده. نو مونږ دلته کې چې څومره مشر منظور احمد پښتون صاحب هم باقاعده هر ولسوالۍ ته هر ضلع ته تللی دی، هر کلی کلی ته تللی، هر جومات ته تللی دی او ټول قام ته یې دعوت ورکړی دی، ټول قام ته یې ویلي چې راشئ راټول شئ چې یو ځل راغونډ شو یو فیصله وکړو. دا فیصله به تنظیم پی ټی ایم نه کوي، دا به څه یو څه مخصوص اشخاص به نه کوي، نه دا به ټول دا شپږ کروڑه پښتانه دي د دوی نه راغونډ شوي ټاکل شوي مشران به دا فیصله کوي چې دوی کومه فیصله وکړه به د کوم فیصله وي. اوس فی الحال موږ دا خبره کوو چې څومره زموږ د پی ټی ایم مبارزین دي، څومره زموږ د تحریک وګړي دي، څومره که د بلوچستان دي، که د جنوبي پښتونخوا وي، که د اسلام آباد وي، یا د لاهور وي، یا د کراچۍ وي، یا د سند وي، یا د قبایلي سیمو وي، یا په خیبر پښتونخوا کې څومره ازلاګونې دي، د دوی چې څومره پی ټی ایم مبارزین دي یا څومره عام ولسونه دي، دوی ته خواست کوو چې تاسو دلته راشئ په پنډال کې.